څوک وی را روان دی؟ وی عبدالله ابن ام مکتوم را روان دی که نړون صحابي نه وی د الله حبیبه دی خو مونږ نه ویني وی دی خو ړوند دی دی خو مونږ نه ویني د دواړو جهانو سردار ورته فرمایي وی تاسو دواړه مړن دی که هغه هم نه ویني نو تاسو خو اینئ که نه نو د پیغمبر دور دی امهات المؤمنین ته وی نظر ښکته کوي او هغه صحابي را روان دی چې هغه باره کې په قرآن کې روغ صورت را نازل شوی دی دی به وی مولي صاحبو چې زړه دې صفی نو خیر دی وی او د رحمان بابا شعر پکې په دلیل کې پیش کوي علی رضی الله تعالی عنه ته د دواړو جهانو سردار فرمایي وی اولنې نظر درته معاف دی چې اچانک ولګي اچانک سړی په لاره رواني اچانک نظر په زنانه ولګي دا اولنې نظر دی دا معاف دی دا بغیر د ارادې نه ولګي خو وی علی رضی الله تعالی عنه ته وی ګورې دویم نظر ورپسې نه کې ګورې دا ګناه ده چې نبی علیه السلام خپل د ترزوی او خپل زوم د فاطمې خاوند ته وی علي دویم نظر مه ورپسې کولې دا غړه ګنده دا اسی خبرې دي په دې ځان مه دوکه کوئ غیر محرم زنانو ته نظر مه کوئ دا ډیره لویه ګناه ده دا د سترګو زنا ده ګورې دا مه کوئ حدیث مبارک کې راځي ډیر ښکلی دور د دواړو جهانو سردار ناست یو کس ورله راغی وی د الله حبیبه اسلام مې ډیر خوښ دی خو دې کې زنا منه ده او ماله پکې د زنا اجازت راکه اسلام مې خوښ دی خو د زنا نه نشم صبرېدی استاز دی دا استاز و دنیا ته دا استاز راغلی و دا قابل د استازی و چې داسې شاګردان یې تیار کړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ډېر ښکلی جواب ورکوي ورته وایي وی ته دا غواړې چې ستا د مور سره څوک زینه وکړي وی نه د الله حبیبه زما مور سره او زینه نه غواړم وی دا غواړې چې ستا د خور سره څوک زینه وکړي وی نه غواړم وی دا غواړې چې ستا د لور سره څوک زینه وکړي وی نه د الله حبیبه دا نه غواړم وی واوره دا ته چې د کمې زنا اجازت غواړې چې ماله د زنا اجازت راکه نو وی دا به د چا مور نه دا به د چا خور نه دا به د چا لور نه نو څنګه چې ته نه برداشت کوي داسې بل سړی هم نه غواړي چې د هغه د مور سره زنا وشي د هغه د خور سره زنا وشي د هغه د لور سره زنا وشي وی بیا یې ځان ته نږدې کړم او دا لاس یې راواغست او ماله یې په سینه باندې کېښود ښکلی ښایسته لاس یې زما په سینه کېښودو وی ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لاس یخوالی چې هغه دند محسوس کو چې ما ته یخوالی راورسید هغه وی د مرګه پورې چې څو ژوندی ومه زما په زړه کې د زنا خیال بیا نه و راغلی د مرګه پورې زما زړه کې د زنا خیال نه و راغلی د چا لاس و چا لاس یخی و هغه چا خونه کړې وه زه ورته وایم نظر مه کوه زنانه ته مه ګوره وی مولي صاحب که دا زنانه وی نو دا به کور ناسته وی دا زنانه نه ده دلایل خو د خلقو سره شته دی وی دا زنانه نه ده وی دا کور به ناسته وه زه ورته وامه دا زنانه ده خو دی به هم چېرته یو ستر خاون لرو خو خاون به یې مړي او دا به کونډه شوي دا به د نفقې محتاجي چېرته بچو له به نفقه ګټي د مجبورۍ نه یې غلطه فایده ماله یا به دا بیماری پلار بی نی رور بی نی دا با ډاکټر لذی د علاج ضرورت بی مګوره ورته شاید چې ستا پشان یو ستر رور د دیمی شاید چې ستا پشان پلار به ګورې د دیمی دا به هم چېرته د اوچت خاندان ښځی دا به ډېره عزتمند دی خدا به مجبوری راغستی نو د مجبوری نه غلط مطلب ماله خلقو خو تې ښه واغستل په دې کرونا وایرس کې یوه بوجۍ به یې وړه ورکوله او لس به یې ورله تصویران ایستله د یوې تروړې په وجه ته زمونږ د زنانه عزت علی داسې وړه مې وای نه دي پکار چې زما تصویر په ټوله دنیا کې وګرځي زه د داسې وړو بوجۍ څه کومه اپله وله دا وړه ګزار که داسې وړو چې
چې ستا نه تصویر علي او تا له تروړه وړه درکوي. دا مسلماني ده؟ د زنانه عزت په یوه تروړه وړو باندې اخلي، دا مسلماني ده؟ عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته یوې زنانه شکایت وکړو، ته عمر فاروق امیر المؤمنین، زما بیت المال کې حق نشته دی؟ عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورله سامان راوړو، بیا ورته وایي ګورې زما یو درخواست دی، زما درخواست دی. څه درخواست دی؟ مونږ وله وړه ورکو، بیا ورته وایي زما یو درخواست دی. مور وایي څه درخواست دی؟ یاره یو تصویر د لالمه چې فیسبوک لی ورکم چې ما وړه تقسیم کړو. ښه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته وایي بوډۍ یو درخواست مې دی. وی څه درخواست دی؟ وی ما تا ته خپل حق د بیت المال نه را ورسو، اسې نه چې ګورې زما په سر الله ته شکایت وکړي. بس شکایت مه کوه، الله ته زما په سر شکایت ونه کړي. دقه یو درخواست مې دی او دا د حق دی واله. ته ورته داسې ولې نه وایې چې ته کلي کې کونډه شوې وي او زما په ګاونډ کې وي، په ما باندې د حق و هغه مې حواله کو، اسې نه چې ګورې الله ته پر یاد وکړي، زما په سر الله ته شکایت ونه کړي، د دې یو درخواست مې دی. نو داسې ده ورونو. نو نظر ښکته ساتئ، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. یو عالم له یو کس راغی، ورته وایي مولي صاحب زوام چې د ګناه نه به څنګه بچ کېږم. پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتهم العالیه خپل کتاب کې لیکلی دي. وی راغی عالم لکس چې د ګناه نه به څنګه بچ کېږم. الله دې علما آباد ساتي، الله دې تل ژوندي ساتي. دا د قوم ډیوي دي، ډیوي دا د قوم رهنمایي کوي. په دې نن محراب او منبر روښانه دی، نن په دې علاقې روښانه دي، ستا رهنمایي کوي او تا ته مخې ته رڼا درکوي. رڼا عالم ته وایي وایي د ګناهونو نه نشم صبرېدی، یاره څه وظیفه دې راته وښودلی؟ هغه ورته وی وبخیم درته که نه، خو زما یو خدمت پکی هله به درته بیا وظیفه خیم. وی وبه یې کمه؟ وی څه خدمت دی دی؟ وی د دې بازار نه اپله یو کس دی، زه به پیالۍ کې پی در کوم، دا پی به هغې کس له وړي او بیا چې ما له راشي جو زه به درته د ګناه نه د بچ کېدو راز وښیم. وی دا خو وړه خبره ده. د پیو پیالۍ ورله ډکه کړه، وی دا پی به اوسي، هغې کس ته به یې حواله کې چې راشي جو راز به درته وښیم چې د ګناه نه به ځان څنګه بچ کړې. ده وی ټیک ده. چې روانېده وی صبر وکړه، یوه خبره به بله وي. یو کس یې ورسره بل ملګری کو، وی کو ده دا پی توی کړل، په لاره باندې ډکه پیالۍ وه د پیو. وی که په لاره تې پی توی شو نو په ډک بازار کې به د خلکو په مخ کې یو دوه څپېړې ووایي. وی دا شرط په ورسره وي چې تویی به تم نه. وی ټیک ته. نو بل کس یې ورسره ملګری کو، هغه پی روغ ورسول، هغې کس له واپس راغی. د عالم ته وی یاره اوس راته د ګناه نه د بچ کېدو څه راز وښیه. دا عالم ورته وی په بازار چې تیرېدلې څو زنانه ورته دې وکتل؟ وی یوې ته مې نن نه دي کتلي. وی ولې دې نه دي کتلي؟ وی دې فکر کې ومه چې که دې بازار کې رانه پی توی شي او دې مې د خلکو په مخ کې دوه څپېړې وي او ټول بازار راته ګوري، نو د دې رسوایۍ نه یریدم، نو زنانو ته مې نه دي کتلي، پیو ته مې کتل. هغه عالم ورته وایي وی چې د دې رسوایۍ نه یریدې چې بازار کې به مې دوه څپېړې ووایي، قیامت کې به دا ټول مخلوق جمعي او الله به دې د ټول مخلوق په مخ کې رسوا کوي، د هغې رسوایۍ نه نه یریږي. هغه وی پوه شوم، بس د نن نه پخوا به ما نه ګناه نه کېږي. نن ته د خلقو د رسوایۍ نه یریږي چې دوه څپېړې به مې ووایي، او دا فکر نشته دی چې د ټولې دنیا خلق به ولاړ او هلته به مې ګناه ښکاره شي او رسوا به مې کړي. نو نظرونه ښکته ساتئ. حدیث مبارک کې راځي صحابه کرام یو جهاد له روانو. رومیان چې کله خبر شول چې صحابه کرام را روان دي، نو د صحابو سره د الله امداد وي دا تې ختمو. وی څه چل به وکړو؟ مشوره یې وکړله، وی زنانه به ورته سنبال کو، لارو ته به یې روباسو.
زنانه سنبال کړلې احادیثو کې راځي نیم وجودونه ورلم بربند کړل اوی چې تاسو به لارو کې ودرېږئ چې کله دا صحابه کرام راشي دوی به په تاسو نظر ور واچي نو د الله امداد به ترېنه ختم شي اوی چې جهاد له راوتي دي د کورونو نه ورځ هم په بار ایستلي دي نو زنانو ته به یې رغبت ډېري چې کله بازار ته رانږدې شول امیر المؤمنین د صحابه کرامو کم چې صحابه کرامو د لښکر امیر و هغه چې بازار ته رانږدې شو وی قل للمؤمنین یغضوا ابصارهم قرآن کی آیات تے قل للمؤمنین اے زما حبیب دی مومنانو تو اوایا یغضوا ابصارهم چی نظرون دی خکتا کی نو دا لخکر امیر دا آیات الوست وی نظرون خکتا کی دا اللہ حکم دے صحابہ کرام سرون خکتا کڑلو پا بازار تیر علماء وائی چې کله مدینی منوره ترالل صحابه کرام نو خلقو تی تپوسونه کول وی پلان کی بخار کی دنگ دنگ بلډینګونه اغم لیدلیو اغي ورته وی چې مونږ بازار ته نږدې شو زمونږ د امیر د خولې نه دا آیات راغی یغضوا ابصارهم نظرونه ښکته کوي وی مونږ نظرونه داسې ښکته کړي چې مونږ د ښار آبادي نه ده لیدلې چې دا څومره آبادي وه چې آبادی نه دی لیدلې نو زنانه به یې څه لیدلي نو ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقربوا الفواحش من نږدې کېږئ هغې بې حیایو ته ما هغه بې حیایي ظهر منها چې هغه څرګنده وي او ښکاره وي ښکاره بې حیایو ته هم من نږدې کېږئ وما بطن او منیز دی کېږئ هغې بې حیایو ته چې هغه پټه وي ولا تقتلوا النفس التي مه وجنئ نفس هغه حرم الله چې الله حرام کړی دی وجل د هغه په تاسو باندې الا بالحق مگر په حق سره یو مسلمان ته د بل مسلمان د وجلو اجازت نشته دی الا بالحق مگر په حق سره درې خبرې دي چې په دې اجازت شته چې بیا مسلمان وجلی شي یو خبره دا ده چې کله دیر شادي شدی او د زنا وکړله نو د وجل بیا چې اسلامی قانون اجازت دی چې دی سنګسار شي دا طریقه ده دویم چې کله دی بل کس ووجني نو قصاصا چې اسلامی قانوني نو دی به د هغې په بدله کې وجلی شي دریم چې کله دی مرتد شي اسلام پریدي بادشاہ وقت پورتوی رواوړه ټیم به ورته ورکي که مو واپس نشو نو د مرتد حکم داری چې دا واجب القتل دی دی به ووجلی شي د دې دریو خبرو نه علاوه د یو مسلمان دپاره د بل مسلمان وجل جایز نه دي د مستامن وجلم جایز نه دي چې اسلامی حکومت کې یو کافر اوسیږي او د هغې ملک قوانین منلي لکه زمونږ او ستاسو ملک کې چې اوسیږي دا مستامنین دي دا ذمیان دي ذمي درته وایي چې د مسلمان په ملک کې اوسیږي او د مسلمان ملک قوانین مني لکه زمونږ او ستاسو د ملک کې چې اوسیږي دویم مستأمن دی یو کافر د بل ملک نه راغی په وزټ باندې زمونږ ملک ته دته امن حاصل دی دی به مسلمان نه وجني نو دغه دوه قسمه د کافرانو هم نشي وجلی هغه کافر به وجني چې بادشاہ وقت د کم ملک سره د جهاد اعلان وکړو نو هغه ته حربي وایي د هغه وجل بیا جایز دی ذالکم دا ټولې خبرې چې مخکې تیرې شولې وصواکم الله حکم کوي تاسو ته به په دې سره وصیت لفظ راوړو کلک حکم کوي الله په دې سره لعلکم تعقلون د پاره د دې چې تاسو پوه شئ